په پاکستان پېښور کې چاودنه چا او څنګه وکړه او څومره کسان پکې ووژل شول؟ دا چاودنه چا کړې؟ که تاسو هم غواړئ په پوره جزئیاتو پوه شئ، ویډیو تر اخره وګورئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو ستړي مه شئ، وخت مو بخیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه او مهم خبر ته. د خیبر پښتونخوا ایالت کې د پېښور پولیسو تایید کړی چې وسله والو د صدر په سیمه کې د امنیتي ځواکونو FC پر مرکز دفتر برید کړی دی چې له امله یې سخته نښته شوې ده. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر محسن نقوي په دې پیښه کې د 3 امنیتي ځواکونو FC د وژل کېدو پخلی کړی دی. په پېښور کې د BBC خبریال رحمان الله د امنیتي چارواکو له خولې وایي لومړی ځانمرګي بریدګر د FC مرکز تر څیرمه چاودنه کړې او وروسته 2 وسلوالو هڅه کړې چې مرکز ته ننوځي. د امنیتي چارواکي وایي 2 وسلوال مرکز ته له ننوتلو وروسته له 15 تر 20 دقیقو نښتې وروسته په ډزو ویشتل شوي دي. په پېښور کې د پولیسو مشر میاں سعید وایي پولیس او د ژغورنې ډلې سیمې ته رسېدلي دي. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوی ویډیو. که تاسو هم د دې ویډیو په اړه کوم نظر لرئ یا کومه پوښتنه لرئ، موږ سره په کمنټ کې ولیکئ. تر بله ویډیو مو په لویه لاس سپارم. ښه وخت ولرئ.